سلامونه ملګرو کې سر رضا رضا یم او په پیخوري نوسته کې خپل یاران خپل ملګرو سره ولاړې ما دیتا یو سو شعرونه ډالې کوم چې زما سوچ زما انداز لک شان بدل دی زما سوچ زما انداز لک شان بدل دی په دې ملک کې غل باچا دی او باچا غل دی او د شملو او انوانو خپلو کې لګي خو جانانه صرف ما او تا ته چل دی میرا مهرباني دا یو دوه نور شعرونه دي چې وې په شورو کې ځان ښکاره کا په آغاز خبرې وکا پښورو کې ځان ښکارا کا په آغاز خبرې وکا ستا لهجه د ډیره سخته لګ پناس خبرې وکا او دا پنه د چې پښتون اته د بل د پنج کار کې په خپل کار دی پنج کې دا لکه باس خبرې وکا